زمنګ د احتجاج مقصد صرف او صرف دا ده چې مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې دا کم اخبارونو کې چې کم کرایسیس روان ده په ټي وی چینلو کې چې کم کرایسیس روان ده د دې په شا باندې یو منظمه سازش روان ده او دغه سازش کې مونږ غنو چې په دې کې د حکومت لاس ده او زمنګ ډیماند دا ده چې حکومت چې د انډستری خلاف کم یو موومنټ شروع کړي ده کم دغه غستل کېږي دا ودري او د انډستری د بچاوهلو د پاره سپورټ کولې شي سکولې شي هغه وکړې شي سره سره زمنګ دویم غټ ډیماند ده چې کوم مالکان دي هغه خو خپل ټایټل سیوا کړي د یو اخبار نه دوا د دوا نه سلور پینزو او دغه شان ټي وی چینل هم سیوا کړي ریډیو سټیشن هم واغسته او نور کاروبارونه هم شروع کړو خو خپل مزدورانو ته کوم ورکرز دي داغو تنخواګانی نه ورکي داغو تنخواګانی ډلې کیږي او د دې مل ډیر غټ غټ اخبارونه ډیر غټ غټ ارګنایزیشن چې دي هغه پینزه میشته شپږ میشته او د یو کال پورې داغو تنخواګانې د ورکر چې دي هغه ایساری کړي دي نو دغه هم زمونږ دویم ډیمانډ دی مالکانانو ته مونږ دا وارننګ ورکو چې تاسو زمونږ دا مسله حل کړئ تاسو ته چې کومې پیسې ملاویږي هغه تاسو خپل مزدوران چې کوم ورکرز دي هغه ته ورکړئ او درېمه زمونږ غټه مطالبه دا ده چې کوم ویج بورډ چې وو د تنخواګانو کوم سیستم شوی وو هغه په یو کنسنسس سره اپروو شوی وو هغه مونږ حکومت ته دا مطالبه کوو چې دا مالکان مجبور کړي چې هغه ویج بورډ چې دی هغه امپلیمنټ کړي बहाल करो बहाल करो बंद करो जिंदा